الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد ديجا پر خبر رسیدلی وا چې ابو سفیان یو خبر وکړي آیا محمد تاسو کې ژوند دی د الله نبی دې ملګرو لوري جواب مو ورکوي به ویل چې ابو بکر ابن ابي قحافه مو ژوند دی به ویل جواب مو ورکوي عمر درګه ژوند دی نو عمر رضی الله عنه غیر اختیاري ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم ژوند دی ابو بکر هم ژوند دی عمر هم ژوند دی سره خفګان د پر الله پر خود لیدي بے ویلی شی اعلو حبل حبل دا دوی یو بوتو دا غب نامو بانی دوی نظرانی قربانی کولی ویغا وچچ توحید لارو دلال نبی دی ملگرو لیویلی جواب ورکی شی اللہ علا واجل زمانگا اللہ دی روی دی اغا وچت یو بل آوازی وکی لنا العزا ولا عزا لکم زمانگا عزا ابیو پیریشتا استاسو دانشتا رسول اللہ ملگرو ویلی لنا المولا ولا مولا لکم زمانگا مولا شتا استاسو شتا دینا بے ویلی شی زمانگا استاسو دا ملی برابر دی اگر بدی طریقہ بنی چاہوے کسان زمانگا ملوانو اویم بتاسو کی اوشل عمر رضی اللہ عنہ ورده ویلی جد اللہ دشمن دروغ دوی ویلی قتلانا فی الجنت زمان شیدان لار جنت لہ استاسو خلق اگر جہنم کی پراتی ری دین اولیس ابو سفیان بے اولا خبر اکڑا ویسا تجدون ازر دے چھتا سو بدا خپل مڑی مندک اگر بطول مسلشی بی وگونا او پوزی دابتی کٹی ما ورطا امر ندیکڑا خو یاد ساتی زگر پی خپم نیم دسی تو غرور خبر اکڑا ورو صبر ان شاء الله دې صحابه او خپل الله له ویلو چې الله موږ صبر دین باندې مسلک او ټوټه ټوټه مکا عمر زنه له ویلو چې نشدې را شغه ورته خپل راغه ورته وې چې رښتیا وایي محمد ژوند دې کوم مړ دې ژوند دې قسم په الله چې اوس مسته خبرې وري وستر خبره تصدیق وکوم را روان کله بدر کې به زموږ مقابله را دا لاله رسول الله زربي خړلې وې دې وګ باندې مخ باندې تندې باندې او غفلو باندې هغه موږ په ناس ته کې ټول ملګرو مو کې سهر ابن هنیف فرمایي قسم په الله چې محمد رسول الله دا زخم چې منزل او څنګه منزل ټول مال معلوم هغه دا چې علي سي په اوباش ولي فاطمه الزهرا منزل او محمد ابن مسلمه او برا وړي هغه رسول الله وسکلي او ډیر دعاګانې مرده وکړي زخم به بندیدونه نو اخر یې پوزکه وسو زول د قیرې واخصو رسول الله بده زخم کې ورکی خو دا الله جوړ کی د الله نبی به دې ملګرو لویل شي داخله تعقیب کې پوخانو سوارو او کدا په اصول باندې کې چرته پوخانو سواری داخله کې ځمکې لو کې په اصول باندې سواری اراده د مقابله لري چې میدان لوروزو او ډیر نشه خبره وکړه زموږ محمد رسول الله غیرتی انسانو وی قسم په الله کدا داخله چرته په مدینه باندې اراده د حمله ولري نو سره فیصله کوم معنا دا چې دا ټول ځن په وژنم سره د ملګرو یې دی وژنم سعد سی ابی علی سی برده ولی رسول اللہ بوکانو بانی سوارو شو لارل قرآن کی اللہ را تصویر زگر کردی ری پینزم طریقہ داد اللہ نبی دی ملگرو لی ولی ورازی چو گرو دا زخمین زیل ابن ثابت لی ولی سعد ابن ربی و قماندان دیدان سوار آغو گوار چرد بپروتی شهید بیو که بزخمی کرا جی سعد سی برغی زیل ابن ثابت سعد ابن ربی علی دار انسوار و قماندانو تقریبا اوی مرمی لگی دلیو اوی غش وی ویلی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وطابن السلام وی یو دیغین ورس وی صحا دره ورطا وی ویلی زیده قسم پا اللہ چی دا وحد دغرن مال دا جنت بوی ریش او پا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وی ازما سلام وی ازما ملگرو لی وی ازما گروپ لا لا عزر لکم عند اللہ یوم القیام القیامت پا ورز بد اللہ پوڑان دی عزر زگر ایت پیش نکی چی محمد صلی اللہ علیہ وسلم گورا داغ خدمت مونکی او ایسا دا بیشیج و سیرم رضی اللہ عنہ چی آغا عمر بن اثبت دا غنم و اغم شید شو رسول اللہ فرمائی جنت کی ریدہ قزمان په نامه باندې یو بل شړیو چې هغه د الله لپاره جنگیدل نه هغه ډیر جنگونه وکړه تقریبا وته کسان دښمنان یې اوجل او اخر کې دومره درد په سخ راغی چې د تورې د خپل خېټې د برابر کړ ځان یې په اوجلو لړو دا په بل تر باندې څنګه د الله د رضا لپاره جنگ ډېر مهم دی شهادت جهاد مخرب په نامه باندې يهودي اغا د رسول الله په تایید کې راغی به ویل چې زما د مال د محمد سم تقسیمه یې سره تقسیم کې دم به مړ شو رسول الله دومره ویل چې دا کتاب د يهودي کې غوړه دی نور د مسلمان حکم په نو وکړي د مسلمانانو د قبرستانو جدا په فلځه کې دفن کې به الته ویش شي دین اور سفر شهیدانو مسلوه ټول ملګری شهیدان مسلمان شي وو شوار حضرت صلی الله علیه و سلم هغه پلار د دشمنانو سره ابو عامر الفاسق د دشمنانو ویل کې چېر د موږ د مسلمانو اسنه د پلار خپنه شي وجل ودا د میدان په تر باندې پروت رسول الله صلی الله علیه و سلم ورغه دغه وبس چې د اهل نه تاسو کې ودا ولی وزما سره هم بستر یو کړو به غسلونه کې میدان لاړو په قسم بالله چې ملایکو غسل ورکي غسیل الملائکه بعد دغه ملګرو به ویلي
هغه کې دا مسله راوته چې زنانه په حالت دهیش کې نفاس کې یدي حالت کې شي سړی شهید شو هغه به همدشه دفن کیږي دوی باندې جنازه به څنګه راوسته غره افضله طریقه ده چې رسول الله کړی د لسلس کسان راوصل او د حمزه رضی الله عنه سره کې خوده به جنازه به کوله وی جامع ورنمو با سید وین ورنمو منځي اضافه کپڑے تلر کې دا قبرونه ورته پراخه کوي جوړ کې کې سکه دو درې درې کسان کې خودل چې کم سره به قران باندې زد کوی دوه غل حد کې مخې لکړه حمزه عبد الله ابن جهش به قبر کې خود عبد الله او عمر ابن جمعه په بل قبر کې خودل به جنازه په وکړه حمزه بن ډېر خفه مو عبد الله ابن مسعود فرمایي ډېر انتیجات خفا شي موږ رسول الله بل وخت کې دومره خفه نه ولیدلې جنازه شکل په کوله وی دومره درمن شو شکړی کې به سره شو کړه خلک وی غیر اختیاري ته اوازونه وادر خپل مبارک نه د حمزه په شهادت او دغه نور سبه خبر رسول الله وسلم ذکر کړه چې غم شړل کفن ورته راغی ګوره مصعب ابن عمر او حمزه د شل اړه زمالم کفن راوړو عبد الرحمن رجمات پر خو دو نن درس کې دا مسله ده جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام د دې عظیم انسان دی چې د ټول مخلوقات ورته ضرورت دی انسانان دی جنت او غیره وجد الله شكل محمد صلى الله عليه وسلم راغ رضي خلق له هدايه راغ محمد صلى الله عليه وسلم شكل راغ رضي خلق له علم راغ در رسول الله در تک نمخ کی جہالت و گمرائی و ادق نبی راغ قران و سنت کل مر من لراون لو ارسل علی ذکر اسم ضرورت تھی قران کے اللہ فرمائی وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین منتنی لے گرے مگر طول مخلوق دفر رحمت کل قران کریم کی دا خبر ذکر کی شدار مومنوں دفر رحمت دے بیت تدبیر دوڑ ایتون دا دے چ ذات دے یو چر پر دا وصف عام دے قجائے شفا کی لکھی و یورز رسول الله جبرئیل نے پختنا وکړه چې زما بارک الله دا ویلی چې ټول مخلوق د پاره رحمت ته لازم ما سره رحمت رسیدلې ده ویلی یا رسول الله وی کلمې چې تعالی وحی راوړی ده امین زما په صفت کې راغی زوس په زمانه نه لري کوم چې زما خاطر به الله خراب کړي د سره وجه تعالی مشه وحی راوړه او حدیث کې راځي رسول الله فرمایي و انما انا رحمت و زدش رحمت چې تاسو له حد کړې شوی ما د زمنګ د الله تحفه دا ډالې د شمنګ تاسو له راکړې لري محمد صلی الله علیه وسلم وړي انسان په دې ډالې باندې پويګی نه دې تحفه باندې پويګی اسې سب ظاهري خبره وګي چې لکه څنګه الله د نبی سره مين را کوچي څومره دا به بل چا باندې خپکیږي قسم په الله چې محمد رسول الله به دومره نه خپکیږي داغه په سنت باندې به دومره نه خپکیږي د لوی لوی شه دروغ داګه په ار ته کو ارڅو کی شیخ الاسلام ابن تیمیه مولا ذکر خبره ذکر کړی دا چې اصلي نعمت او لوی نعمت او شله مولا راکړي هغه د دین نعمت دی کله دنیا په نعمت باندې شرط اطلاق د نعمت شي دا وګوره مجازني حدیث کې راځي رسول الله فرمایي و رب العالمین چې کله د انسانان پیدا کړ په مقتهم انا طول بدر عل العرب کغه عجم و وکه نشول الله رب العزت اراده وکړه چې محمد رسول الله پیدا کړي او د دې رسول په وجه باندې رب العالمین نشانه نشانه انسانان پیدا کړ صحابه او الی یوم القیامه هر مسلمان نو اي محمد صلی الله علیه وسلم نعمت شکر نشو دا په ټول نعمتونو کې لوی نعمت او چت نعمت قران کې الله فرمایي سورې جمعه کې دا خبره ذکر کړې ده چې الله پاک نبی را ولې ګلو او هغه به د تعلیم د کتاب ورکه او د قشاند سنت او یزکیهم او دې ملګرو تشکیب کوي صفائی کوم انسان چې هغه په طبیعت کې او هغه په دې نفس کې خراب خراب صفاتونه دا چې د قران او سنت درسونه لیکنې څنګه الله ایستوي جوړ کی الله په دې کتاب کې دا اثر خوده لري رسول الله شکل نبی شو تقریبا درې کاله دا اولنې مرتبه کې در ملګرو تشکیه کول هغه په دې طریقې چې دا خراب شي بتونه لري کول او کیسه شي بتونه ورچوله دا به څنګه وردان نه کول د دعوت د وجنه نو حاصل لا چې اي خلکو دا محمد صلی الله علیه وسلم د الله یو نبی ومني او دا به الله رحمت ګوره مني د الله رضا په دې خبره کې دا زموږ د الله قدر په دې کې دا چې سوره حج کې چې الله دا خبره ذکر کړې دا چې یو سړی د محمد رسول الله خبره ومني دا ارچا په خبره باندې رسول الله خبره راوچته کې لکه شاول الله سي فرمایي چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د مسجد او قوي عالم دی وکړل چې مسله باندې قران او سنت موجود او موږ د بل چا خبر راول او دا پرې د قیامت کې الله څو ځل پیش کولې شو بلکې ما به فرما ته لای په خپل خپل فرمایي چې زما خبره په قران او سنت باندې وکړلې کده هیڅ سره چیرته برابر او په بها برابر نه وي ایستل لري کوي حق زما به شفیع سي امام مالک سي احمد ابن حنبل او ار مسلمان به دشي نظر واقعده ولري سورې شورا کې الله خبره ذکر کړې ده هل ته بشیر ویني لیکلي دي چې دا قران او سنت را زوري په دې بزان او خلق او ملګری او د خلکو اخلاق تلو چیرته برابر ونه به عمل پکې کو برابر نه ایسه به بیرته دې خپل کاری زمو سره به تعلق نه دا لوی نعمت او پوره نعمت لیکن ډېر دشي انسانان شته ټول عمر دې وقف کړی دی چې الله او الله رسول خبره ما ته او دمن چې خبره پیرا وړاندې دي بدعت پیرا وړاندې دي د شي انسان مسبه رسول الله سره سترګې به څنګه برابرې چې ساز خبره مې ټوټه ټوټه کړه د یو بل چې پر خبره د پاره دې شړي بزړې کې د محمد رسول الله قدر او وقار شته نه دا اسې دعوی کوي حدیث کې رسول الله فرمایي و ان من المؤمنین بعضې په دې مؤمنانو کې من اغه څوک دی یلین لی قلبه چې نرمي کې مال دا غ زړه زړې نرمي کې د محمد صلی الله علیه وسلم په تشریح باندې د رسول الله د سنت دا غ د احادیثو دا غ د په عمل باندې چې کله په انسان کې خوشحالي راځي بس کې ایمان دی خو چې کله یو سړی د محمد صلی الله علیه وسلم سنت وګوري او د دې سره کې اور باندې خپه شي او دغه مقابله اراده وکړي د رسول الله د حدیث معلومیږي چې دا سړی به ایمان دی او قران کې الله هم فرمایي څومره سخت خبره ده شوی ده د رسول الله سنت د فتنه ویل سورې توبه
کې الله فرمایي چې دا سړی بے ایمان دی او رسول الله په دې حدیث کې فرمایي چې ان من المؤمنین من یلین لی قلبه باسه په دې مؤمنانو کې هغه دي چې زما تشکر کیږي نو په دې وخت کې نه نرمیږي او کچیر ته زړه نه نرمې دوه مخالفت دا کېدو غره د کې ایمان بهشته یا دی باندې خپل ایمان نه تلای دخل کې ایمان نه بتلای دا څومره داوی چې داخله کې چې نه کومه دشي ایمان دی او چې ایمان دی تر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غوړان دی او کې ایمان پته تلای لګی شي یقین ایمان کو اسې دروغ ویل دي یقین ایمان دار هغه خوشاله شي الحمدلله به وي عائشہ به زکه فرمای رضی الله تعالی عنها چې په کوم یو مجلس کې د محمد رسول الله تذکرہ ونی شي د عمر شپ تذکرہ ونی شي دا مجلس ګوره به خیر دی موږ دشي وایو چې د رسول الله تعالی تذکرہ لپاره ک انسان دا ټول عمر ورکه اوندا کم دی یو وخت ور دشي نه خاص کوي چې لکه په دې کال کې همیشه په دې مش کې وشپه باغی کې یو وخت بلکې په هر مجلس کې د محمد صلی الله علیه وسلم تذکرہ دا کول پکاره دی اون د رسول الله حق من ادا کول نشو زکه موږ سره دی لوی احسانات دی لوی احسان قران او سنت دغینه روسه به چکل دا مکه کې او د مکه نه بیلاړو د مدینه په طرف باندې الته به د بدر غزا او شوبې د وحد مسلمان سره شروع کړي وا دیجه پر وړاندې چې اوی کسان د محمد رسول الله شهیدان شول زه لو زاس ول لږی چې د رسول الله ملګری ولی شهیدان شو د مجاهدین ولی شهیدان کی دا مصیبتونه موږ باندې ولی راځي علماء په دې کې ډیر په دې ذکر کړی دی تقریبا قران کریم چې کله انسان وګوري سوره ال عمران کې شپږ آیتونه شاو کوم زیات د مضمون لپاره الله تعالی لګلی دي الله مؤمنانو ته تسلی ورکړي د لاس کول دل اوسه وجو کوي اولنې مسله به دا و الاختبار رب العالمین په دې ټولو بندګانو باندې امتحان کې او موږ تاسو ټول الله په امتحان کې اچولې اجو مو موږ د الله په دغه اسم امتحان دی یو کیسه امتحان دا منه تشریعي چې شیز موږ په اختیار کې نه موږ د دعوت د روزه د زکات او بل تکمیلی چې موږ په اختیار کې نه دی لکه مرض او صحت وغیرہ دې دوه کې الله موږ امتحان کې اچولې الله موږ ګوري چې داخله د صبر او د ټینګې دی کنه دی موږ الله به امتحان په دې مناسبت باندې کې چې موږ درجه ځان معلومه یې ځکه موږ الله له معلوم یو او رب العالمین موږ د خلکو له کې چې لکه زما بندگان ګوره تقه شان دي او زما تربيت کوي کله یو مصیبت موږ باندې راولي ایسه الله زما تربيت وکړي برابر ایمه اې دې مثال په خارج کې دا لکه سره زر قران کې الله سوره رات کې دا خبره ذکر کړې ده سره زر چې کله سرګر لور ولې شي هغه په دې ور کې اچوي سوزي تر دې پر شي خالص مواد ته جوړه کی نو سم خیر له دا زرګر چې دا سره زر په دې ور کې ورا شو دا د محبت د وجنه کنه دا غیر ورانه ده محبت د وجنه چې غنته جوړه کی به زنانو نارینه بغیر استعمال کی كم انسان رب العالمين لو ريدي اشد البلايا على الانبياء ثم لمسل او كما قال سخت تکالیف او تکالیف کی اول پن بیو راځي بیا غ انسان چې بیو لن جديد او بیبل او بیبل چې دا موږ ته شته مر امتحان کې الله نه شو چې دا شنو کې ایمان کې نقصان دي کمزورته ده د ټینګ نه یو کله چې الله امتحان فون باندې راغلی کې دې چې موږ به بیبل تر باندې حرکت وشي دی امتحان دی یو اثر کې راځي ارسل مشبت رب العالمین قال ورشه ورته یزبه شابه باندې ورشه یزما په دوستانو باندې ورشه چې هغه صبر وکړي نو ایسته به درجه اوچت شي صبر پکار دی او هر وخت د فار د امتحان کله زمنګ الله د شریف دی مال کړه ولې کله به بچو کړه ولې مال دې ایسته ورکش ډیر مال بته لري زمنګ الله صبر کې لګري شه لکه د کمال به دې انسان نور کېږي تا امتحان کې اجو جلګه دا صبر کې کنه کې کدي شي دی ویل شي ان لله و ان الیه راجعون من د الله یو دقه لازم غره چې زموږ په دې مال او سر کې بالکل موږ تیار یو الله به تعالی کې بدلی ورکړي کله د شریف بشی کې راشي به تور مثال یوسف علیه السلام د یعقوب علیه السلام نه تقریبا اتیا کړه شاو جدا شو د امتحانو د شریف بچی چې هغه شهید زندانی شي قیدی دا ټول امتحانونه دي کله د شریف بری بدن باندې ولګي یو بل سره د سره باندې امتحان کو واکو چې اتل اس کله دانا جوړو حدیث کې راځي کښ پر خفاق رسول الله فرمایي وکړه تاسو کې انسان د خادمې په دې شوړې کې ورډن نه شي غره سره لا الله به یو موجي سره ور ولي چې د حالات دشمن نور وړاندې کی او د ضرر ور کې الله به درجه اوچته کی څه کول پکار دې امتحان په صحنه کې صبر په دې صبر باندې زموږ الله کومک راځي هغه په صبر باندې راځي په تقوا باندې راځي په تشکیه باندې راځي په منځ باندې راځي په زکات باندې راځي قرض حسن باندې راځي د محمد رسول الله په تابع دري باندې راځي په اخلاص صبر دا معنی چې مشکل درته ورسو جزي پځه باندې کوي په کوم شي باندې چې زموږ الله ته مکلف کړي هغه له بل بیک وایي او د ګنا نه چې منع کړي په ځای نه ځان ساته او د ګنا نه سره به څه منع کوي صاحب خو پرېدا هغه په دې چې الله نه به حیا کوي د ګنا په ذره باندې به علم ولري او د قشند الله د انعامات له حسب وکي د الله نه به يره وکي د رب العالمین سره به مني په خپل بدل باندې رحمت او شفقت وکي علم د قران او سنت به ولري واړو واړو میدونه به وساتي د هر چا خورا کونه مره کوي قوي ایمان کله چې د لاس کارونه په سړي کې موجود شي دا سړي به الله ربونه مره کوي او په دې ته باندې الله سفهیم راولي نتیجه دارو وتلا چې لکه په اوهد کې دا ملګری شیطان شو زمونږ محمد رسول الله د غفنه مبارک او د قشن د شونه مبارک او تندې او اوګه دا زخمن شو وجه صدا الله موږ دا ټول انسانان په امتحان کې چولې او چې داخله په صبر وکي الله درجه او چته صحابه د به درجه خو چته او چته دي تر قیامت پورې الله به موږ دا خبره کوي خو دا دویمه پیدا
کله کله ملګری شهیدان شي اسیرانا لکه په احد کې چې شهیدان شو زخمیانا اې دی لوی او کسته وجدار چې رب العالمین ځان لکه غونډین انتخابي که غونډین تاسو به تور مثال په محله کې اوسېږئ سم خیال چې څو سره به د ګوښو په محله کې نیکان خلک او کچر د بدن غلاګر او رحزن وغيرها قران خلل که خلک زمن ګلم ته قشن د نیکان خلک ځان له انتخابي هغه ځان له اخلي ورکیدا حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی چې کله د مؤذن اذان کیږي او سړی جواب ورکړي به په ما درود ویل به اق معلومه دوی ویل زما سفارش کول واجب شو او ما له سوال د وسیلې وکړي وسیله د الله په خوا کې نږدې رتبه ده یو بندر بندګانو نه رب العالمین انت بوجه وانا ارجو من سفن شاغ بزوما حدیث کې راځي رسول الله فرمایي وی په ورځ قیامت به د باز انسان د باز خلکو د عمل د وجنه د دومره کې سا انعامات بلډینګونه وګوري چې حتی د انسان د خپل بره پرې وشي لکه نږدې مثال یو سړی شهید شو در رب العالمین په لار کې وبس موږ شاو په دې کور کې مړ شو شهید د الله سن درجه ورکی لیکن دوی درجه دی بل په مابین کې دومره مسافت لکه زما کو اسمان نتیجه در هو تعالی رب العالمین کله په دې بندګانو باندې امتحان را ولې چې ځان لکه گاوند انتخاب شهیدان اسیران زندانونو کې پراته رسول الله فرمایي وې زما د امت نه بده چې انسانانی چې دی هغه به په دې لاسونو په دې پوګه زولنی وات کړی الله به جنت لبوزي هم د قصیران دي دغه شهیدان دي درې مې ورشه پیدا علماء دا ذکر کړی دا توجه کله کله به مجاهدونو باندې الله مشکلات راولي زه ورته ورک شي سخ شي شهیدان وشي وسیران وشي دشمن الله ډیره سخت غلبه ورګي دا وجد صدا الله رب العزت د دې وجنه دا کار کوي چې هر سړی به په اسلام کې داخلي کی کله امتحان نه راوستي نو تا به کلمه ویلې ما به ویلې خو کله الله امتحان راولي چې کوم منافقان خلک دی هغه ته وتکتي چې کوم مؤمنان دی هغه بډاګر باندې ودرېږي ایدی مثال دا دی عبدالله بن عبیر می سروی چې کله رسول الله د جمعې پر ورځ باندې خود بیره راوتو هغه به د منبر په دې خوا کې ولاړو د خلکو لپاره تقریر کوي چې هغه دا محمد عمر علیه السلام دا کسړې دی او دا مقصد د دې په دې کې د رسول الله تابعداري نه و دا غت ترغیب نه و تشویق نه و په دې خلکو باندې خپل ملکی په خول لیکن په اوهد کې نشتا کار وشو خپل کسان هغه وګرځول عبدالله سے ورته ویل چې هغه جهاد وکاوي نه پويګم وې دفاع وکا نو دا امتحان الله ولی راولی ایدی و جدار چې ډیر انسانان چې هغه اوچته داوی د ایمان کوي او ډیر کیسه کیسه ګیری به پر خودلې وي او دا قشن کیسه کیسه پټګي به والی و او کلا چې امتحان کې واقع شو زمنګ الله ایسته خو یول هغه خلک چې د کوپر سره پټک کار باندې راغلی و لاړو د کوپر تر سولو بیرغ لاندې ودرې ده تک خلک الله موږ راکار کوي ایدی دا خبره موږ په لاس باندې معلومه شوړه او دا په دې تیرو وته چې ایدی خلکو د مخ کې څومره کوششونه شوي د اسلام په تایید کې هغه ورټول د الله رضا لپاره نه و او چې کوم د الله رضا لپاره و یا وسم برقرار ولاړ په دې میدان باندې د اسلام په تایید کې او یا هغه خلک شهیدان شو الله دې وجه دا کارونه کړل کې رسول الله فرمای ستو د جنت باندې کې ول مش مسافه پات دي شو ولې شو عمل بوګي چې الله بر جهنم لرا کوي هکذا بالعکس د انسان خاتمه او نه خاتمه څلورمه پیدا علماء دا ذکر کړی دا په دې مسلمانانو باندې دا مشکلات څنګه الله ذکر اولی چې په دې انسان په دې نفس کې بدمشتي غوړي دا هغه الله ورکه کې چلګم دا غلبه به چې ارسړې کا غدا ایدو کا مجاهدو کا بل له رب العالمین نه نظر کړ چې په خپل اسلحه باندې په خپل ځوانو چالاکی باندې ټول اعتماد او بروسه ور شروع کی د نفس کې کی سم تلوي والي راشي چې والي راغي دا به شل تاوان ور کوي زموږ الله ډیر خوښه غدي انسان عاجز دی دا محمد رسول الله تعریف شو ګوري دا اول نه ویلي اخر پورې عاجز او عاجز او عاجز ټول جن رسول الله دا عاجز دی تر کړه رب العالمین له دې کې خدمت قران کریم کریم رب العالمین د جنتونو مبارک فرمایدا جنت ته داخل شو وجه سوا دی منځونه کا ولا د قشند الله خبرې منل او د الله نه یریدل او عاجزی پکې وا او کافرن جهنم نه لاړ ولې زکه داو په خپل اهل کې مسوره د الله د وجود نه انکار کوو داغه د دلیل نه انکار کوو د قیامت نه انکار کوو داغه د دلیل نه انکار کوو کله د حالت الله راولي دا بدمشي زمونږ د نفس نو وجه الله څنګه تربیه کوي پنځم وجه په دې اوه کې د ملګری شهیدان شو کله کله د ملګری شهیدان شه دا وجه صدا الله باز خلک ځان له شهیدان انتخابي شهیدان جوړي ځان له نسی دا شهادت کوم دي شهید چې هر څړي وګړي اغل اغل الله ورکی دا زموږ د الله فضل چې بچا باندې وشي انصار بده کې شهیدان شو وجه دا چې بده کې قوي ایمان او دغه شان کې څه اخلاق پکې او خدمت پکې او کومل ګرګي چې دا ماده موجوده زموږ الله به ځان له رخصتای تاسو دا وګورئ چې څومره یو سړی نیک دی هغه سره رب العالمین د دې نه والی رخصتیک دا ابو بکر رضی اللہ عنہ په وخت کې اکثر قران شهیدان شو قران قارئ نه کان علما دا اوس صورت حال
چکله وسړی مجاهد دی داغه عمل چې وګړو د خپل عمل چې وګړو زموته داغه د عمل باندې ګرځم ته اسمان فرق روجی اغه نشي تلاوتونه اغه کوي منځونه اغه کوي د الله درزه پر خپل سر باندې کړي دی وجدا چې دا کسړی دی کچې پتونې به کې موجود نه سمګ الله ایسه زاله انتخاب وای خصو شهادتونه او شهید چې کړي شهید دی رسول الله فرمایي الله دا ول چې ساتي سره ورته ګناهونه معاف کړي د جنت منظر ګوري شمنګ الله خپل ځان ورته رضا اعلان ورته کوي د قبر عذاب ور باندې نه دا وی حور نکاح اوی هغه کسان چې هغه جهنم لایق دي دا خو د سپارش حق شهادتونه او کیسه اخلاق چې په انسان کې موجود نه شمنګ الله به دا انسان ځان لوالي بلې کیسه اخلاق باندې ډېر په دې راځي یو پیدا په علماء دا لیکل تل د نیکی په درندې کې د سړي د ایمان حفاظت ور باندې کیږي په دین د اسلام کې انسان له مشرې ور باندې پیدا کیږي اوس کیسه اخلاق ویل شي سلام عائشه به فرمایي وکانه خلقه القران د محمد رسول الله اخلاق قران یو سره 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 رحمی قطه کوي ته کوا ځنه در باندې کې معاف ته چې په یوځای کې موجود داخل در باندې خوشاله ده کې ساقلا خو چې نه یې څه خپه چې ده کې ساقلا دا دولس عالمي چې بچا کې موجود ده کې ساقلا خو ولده کې دا ګوره بچا کې موجود نه ده بد اخلاق ده دا ځان سره یې سره بالکل بریز لیکي ځای ور کوي یو دا چې په انسان کې تواضع عاجزي وي اول دویم صدق د الله او د الله رسول د خبره منل دریم چې کله په انسان کې حیا وي او څلورم د الله په بندګانو باندې شفقت منل د توري په ځای کې توري استعمال یو د قشند دعوت په ځای کې دعوت او پنځم د انسان پر رکی رحمت شپږم چې کله په دې کې صبر ماده موجود وي وم د نیکانو خلکو احترام او د مشرانو اکرام او عزت په دې ځل کې وی او اتم د قشند خپل شکر د الله او د الله رسول د حکم برابر چل برابر کړي او نه هم به پیدي کورونه کې ځم بندوي نه او لسم د بدګماني نه ځان ساتي د خپل امر نه په امر باندې مگر تر څو بوري تاب کې ښکار ګونه پیدا کړ به تیزم پیډا ډکا یو لسم حسد نه ځان ساتي د لسم د شبه حفاظت نو الله به شهیدان نیول اې دې وجنه د خلق الله شهیدان کړل شپږم وجه علماء د تاب کې ذکر کړي پیدا وې د احد دې مسله کې شپږم پیدا موږ داراله موږ د الله د کافرانو سره مين د پرېچ به خپل کوبر کې کبا غاوت لو ورور شي او مؤمنان شهید شي دوی بدر جو چې شي هغه به سبا اعتراض به نشي کولی وم د دې وجه نه الله وجه زه خلک جدا کوم څه مطلب توجه یو سړی ری او هغه امتحان کې واقعي دي ارسل د شنو نه غرب وبس الله کله کله امتحان واقعي کې ما کان الله نه رب العالمین چې تاسو بری دي علامه انتم علیه چې تاسو په کوم حالات کې تر دې پورې چې خبيس او طيب جدا کی جهاد فرض کی طيبان انسانان هغه د الله د دین د وشتوال لپاره خپل سر او مال نه تیر شي هر چې خبيسان دي څنګه الله فرمایي ایسا غوډه دی ولګي کینی هغه وشره موږ پکې نه یو یو قسم تعاون مې مجاهد سره به نه کوي نو د مؤمن تر جداواله پر نسبت سره کافر لا او اتم نشه پیدا پکې دارا توجه او خود کې نشه مسله دا معلومه شو چې کافر په دې خپل کفر کې انتهي استدراج او بغاوت نه ورسی هغه څنګه فرعون علیه الانو ته ماشه ته چې کله وجل رسول الله فرمایي چې تاسو وګورئ په کتره طریقې باندې وجنه خو هغه د شکړه چې دیګه ورته سور کې ودی چې ورته سور کې شي بالکل سور ور وګرځي یو بچی راواخ سو بری دی کې ور وګرځاو د شه امتحان په دې هغه بل بچی راواخ سو دی په کې ور وګرځاو او اخر دا به کې راواخ سو دی په کې ور وګرځاو په بل طریقه هم دا وجل کې دلا خو لیکن دا د دې وجنه کې سبق قیامت کې دا انسان د الله په وړاندې عذر پیش کې الله تعالی عذر مانی ختم کی سمعه رضی الله عنه اولنی شهید را ابو جهل راونی ابو جهل راونی ولا عليه اللعنه دا یو په ورته دی یو پوره وتړل دا بل ورته بل پوره وتړل او نه را وخت پر شرم گا کی په نسبه دی واله کیندا په بل طریقه هم شهید کیدلا شهید کیدا چې په میدان کې ودرول ویشتې وي خدای دې دی وجنه چې دا کافر په خپل کوپر کې انتهایی استدراج او ورور شي کوي جرم مقابل مظلومیت ثابت شي حتا در دې پوری د شي خلک شته چې هغه مسلمانان نه خوندونه اخلي نوکان کې وباش نوکان ځوړندۍ د خاص اندام پر ورته منګي تړي او د قشنګ غفونه به وباش په دې خاص اندام کې ورته شيخانه واغزي ورته نه کوي ستنی ورته نه کوي په ورځ ورځو چې د دې انسان د کوپر انتحال اور ورسې کې د موږ ته شرط بدین د اسلام علیکم قرباني ورکړي معمولی انتظار په وجه کې ګرمي او یخنه ها هم شروع کړي رسول الله ملګری ویل یا رسول الله تر سوپر وځ دشمن په مقابل کې جنگي درې وی ویل اسلام ملګرو مخکې بیا باندې الله د شمته نه راو سره رسول الله یحیا او څه پکې حلال شول کې یحیا رسول الله راغه والد شه او باز دې شو چې هغه د اوس پر په کومځ باندې ایسو دی هغه د اوس کې وتر شي د موږ په څوسمن به امتحان سي ډوړې شته ډوړې نشتا هله ګرنه په دکان کې لګ مال وګټو زیاته مو ګټو دا کپڑا کرو دا نه دا چرته خوراک کو چرته به نه کو کم شي کې بډي رګټي ګټه بني او به چې ما ملوغه نه شهر شي الله ما خو ساغ امتحان کو واقعي یو که ته چرته در سلام سره نو تاریخ وګورې د انبیا او د صحابه او اوس موږ دې مشرانو د قشنه دي مجاهدینو تعالو به د خپل ایمان معلوم شي چې دا په کومه مرتبه کې دي رسول الله فرمایي بدترین انسان په انسانانو کې عقل دي پیغمبر راځي چې غلې وژنه دار راځي چې دلې وښ د انسان شي چې انبیا وژي د ورځې به ډیر لسو انبیا وژل او نه هم وجه الله دا ذکر کړی دا وې تاسو په خپل دوه شهادت کړی نه سمې نظر ویلی وو صادق نبی وقاص ویلی وو عبد الله میجه شویلی وی الله و سبا می دشي قوی کافر سره واړه وا چې په جګړه کې سره لاندې وزو اخر کې اسما شهید کې پوزه می غوڅه کې غوګونه می غوڅه کې او د قشم دا شون می غوڅه کې او د خېټه می چیرې چیرې کې او ماګه کار به وش حمزه چې باندې کې فیت باندې شهید سر می واجه حضر الله انه هغه باندې کې فیت باندې نو مستشفی نو وجه دا و چې ابو عامر الفاسق دا هغه لارو د کافرانو سره په سبا نه ولاړو تر سفوري ودا خپل شهید په حرکت رسول الله بدا ویلی وزه دا خو غنم چې شهید شم به ژوندې به شهید شم به ژوندې به شهید شم به ژوندې به شهید عمر سے بدا ویلی الله مال شهادت راګستا بدلاره او لسمنا شاو جدارا دا نو ډیر شاو جره واخره پیدا
چکل د امیر او د قماندان یو ملګری لحاظ ونه ستې به نقصان رسیږي جبل رومات باندې محمد رسول الله د عبد الله په قیادت کې د 50 کسان کې نیولی و لیکن دې ملګری اجتهادي مسلې د وجه نه سره کته شو د امیر خبره ته پاتې شو اگر کد الله نبی ویلو ک مرغان مونږ ته نه برازي ک مونږ په دشمنانو ورزو اوم نه برازي ک دشمنان مونږ د اسونو د پولاندې اچوم نه برازي او اجتهادي مسله وجه نه کته شو څومره ضربه ورسېده څومره نقصان ورسېده ظاهري مانا دا شولا چې الله تاسو په خپل د اباسه حرکتونه کړی دی غیدو وجنه د تاوان ورسېدنه ولې خپه کېږي دی دا مسله چې کله وشوه نو په دې کې کافرانو راځنه ورش او وی ویل چې محمد رسول الله باندې حمله پکاره ده اخري گزارونه ورته ول پکاره چې ټول ختم شي رسول الله مخکې دی چې دشمن په دبان عملیاتو کې همرا ول صدر عقیله ورغه او التا د معبد ابن معبد الخزاعي په واسطه باندې دشمن باندې روبرو غرزولو هغه وتکتیدو ویم سلمه او طلحه چې د خوالد زمانه و دوی د بني اسد قبیلین خلق را جمع کړه او سنور ملګری چې په محمد صلی الله علیه وسلم باندې حمله کوي وجنه ختم کمزور شو رسول الله چې کله خبر شو نو د ابو سلمہ ابن عبد الاسد المخزومی په قیادت کې 1500 مجاهدین په شورولې غل هغه ځله چې ورله هغه وته کده روپ کړه الله لغي وکړ او ګډه بزي وغیره نه ځان سره راوست به شکل یې دارا وستي دا په هوت کې زخمی شو دا ځکه هم شه فرار ځته دوه ځته دوه ځته دوه تر دې پر شي دغه نه شهید شو نو ام سلمہ په خپل فرمایي وی زنانه سم خپل راتل تر څو پر اس مسر بده ځړه کې شریک شي بای زنانه چې مړ ساوي او جاړي بکدا نور زنانه دې جړه دې برابرې رسول الله فرمایي چې کوم زنانه هغه په دې مړ کې جړاګانې کې او دا چې و غریوونه وغیره فورز قیامت بل الله دی زنانه د ور کمی سرو واغون د څومره خطرناک خبر بده خپل خوند مې دمه رحم شفقت پکار دی د الله نبی ورته ویلې چې کم کور شیطان د وکړته وته دی هغه کور لدرې مر اول درې مسلمانان د وکړته هجرت کړې دی یدا اوچت سړیو قیمتي سړیو ناشنا هغه زنانه لاړه او مال به دا ویلې چې ان لله و ان الیه راجعون دا وایو د شوا چې الله ما جرني فی مصیبتی واخلفنی یا واخلفنی خیرا منها رب مال د دین غره راکوي ما د محمد رسول الله تبي دریو کړو ویلې چې الله غره مال راکوي ما په دماغ کې چرته دا خبر وشه ابو سلمانه بچ بل غرسړی وی دا خود وکړ دی مجاهد مهاجرو یم کو چې کله دا وفات شو سترګې په پټې کړې سنه په وتړل رسول الله دله پکنه وکړ دی کور له مو وکړل تعزیه وکړ د محمد رسول الله نشه تعزیه تیر درس کې مو دا ویلو د شي بنی چې دا کټونه دی په ځای کې کې خود له شو میزونه مناسب دی راوستل شو ولتر صورتونه لاس پورته کو دوا بو کو دا بو کو دا طریقې د سنه دی خلکو به دې دین کې ورته نه کړی دي ساده تعزیه د محمد رسول الله د سیرت معلومیږي لکه څنګه چې د سعد سے مور لیکړې وا او د قشن دې سنه نه لې وکړه وی چې کله سماع د تیر شو څلور میاشتې لاس ورته روس محمد رسول الله ما باندې خدمت او جرګه وکړه وی ایست چې په نکاح واقسم نو مال هغه خبره معلومه شو چې رسول الله مال دې شی ویلې وی دې شی دعا غواړه چې الله غره مال دې نه راکاو یقینا چې دې نه غره انسان مال راکې شي هغه مو اوس محمد صلی الله علیه وسلم به د احد او د حزب د غزب ما بین کې نیم کلمه صافه وا په دې کې د دوه غزاګانې من ګوري حمراء ولا صد او دقه شان د دې ما چې سلام او طلحه خو ولې زمن دغه په قیادت کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم راګلو ورسره یو بل واقع او د نوري چې هغه ډېر مزیدار ان شاء الله کړه چې فرض من چرته به ژوند یو او راځم شو حق په دې په هغه کې به بیان کوم الله رب عزت دې موږ تاسو محمد رسول الله تبارك وتعالى نشيبك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين.